Op upcoming dress के पर आउने रिज़े को उम्मीद शह दे कोरोना वैक्सीन ना हो बाइकाट को जी दिशा का दरमने दा टीम्स पा जामर से की लुड़ी मा चढ़तू तुस्वी ने बैकग्राउंड के खाल कुनुस्ताई दर ना जारी दो दुलता दे आजामर सक पखूर रखे नो दे मुसरा जनाई मिलूड दे दे दगनो मिज मालूमात की चे दे दर ने मुतविल मजबूर शवल मुतालबात ही सदी नुमर तवशाया जी एमन नुमर जकर नो तुस मुतालबात सदी اکادمیش چې کوم احتجاج کړی دی دا مو په موبایل نتورک باندې کړی دی ټول اعظم سره متفقه فیصله دو دغه درنه نن دریمه ورځ دا شی دو تر وسه پر میشته لای هیڅ کې ذمہ دار کس نه درغلی شت درته وایي چې لکه په اعظم سره کې خو نتورک شته سیګنل شته موبایل شته دلته خلک استعمالوي نه دلته نتورک نشته به خي چار نه کوله شا یو دې داس مخصوص علاقې چې پاکې واد وی سیګنل لري دریمي نور چې کومه دربلې علاقې دو کاغه کا ژاپنګ دو کاغه کا اعظم سره کې په دا کې به خي سیګنل نشته شا نو د تاسو مطالبات کا پیران نشول بیا بیا څه کوي میج اخره پر دا د میج اخري شټه ته ځکه چې میج سره مخ کې واده شوی دی د پولیټیکل خلک د په کمیشن پاس خلک ته پولیټیکل خلک ته کافی قابلیتارین خلک ته او تعلیم یافته خلک ته دغه باوجود می سره دوکې شوی دی لیټرین ار کړی دی وادر سره کړی دی نو دا د میج اخري شټه ته دا میج یغه پر کې چې څا پر میج منزل مقصود ته رسیدل نه شه ډیر مننه ډیر شکریا جی د ژاخ قدرمن یو بلژن سره ویلو د نمبر ته وشه جی د منو محمد رفیق ته رفیقا دار ته وایا چې مطالبه خو د ژن ارتا وشولې پرین څه داسې کیسه روغله چې تو شاین بایکاټ کړی دی نو د څه څه نه بایکاټ کړی دی میج فل حال د پولیو نه بایکاټ کړی دی او کچیره په دا علاقې کې د پولیو کې سینا زیوت شول نو دغه زمو ورو د میشه چې کیم اس ای دای د میج ام پی ای دای ام ان ای دای دا او وی زکه چې داخل کې مجبورای نه د پولیو نه بایکاټ کړای دی او په اپ کمینګ ډیس کې پر راونه رزه کو میشه د کورونا ویکسین نه بایکاټ کو او چې کله هغه د میش نه وشي په اخري او میشه په 6 ستمبر ټول اعظم ورسک باندې کیږي ټول کومه دا پیسہ لا کړی دو چې بازور باندې کیږي د دې زینو د تور جنډه سارا میشه په پیدل مارچ کې بازور تا او که اغم نو شو کنه میشو دغه د پورا نقش نی غچ سه پورا میشتا ټاور نه میلاو میشو بیا اخری اپشن چې می سره دای میجو دا کی چې تنایی کې یا چیرې چې د نور مټه دی میجو دا د نقش نی میجو دا نت ورک بند کاویو شه لکه پارینا را سپ میډیا باندې دا خبر چالیږي چې دا مطلب د کاجی پنګ د خلک او غادو چې کیمځي کې سرکی خلک کومه بودای نو آیا دا درنه صرف ته کاجی پنګ دو نا دا کاجی پنګ ځکه نه دو چې لکه تو ته د لوکیشن پاته لاګي کنه همې چې کیم د اعظم مرسک د مټه لگاولې دو اغه د خپل چې کیم پریویلیجز خالتي اته لگاولې دو په غره نه دا سرتا دو نو په غره نه چې پورته کیم خالتا دا ته یک وسته سیګنل نه ملاوي چې پاکه درابلې او سی پاکه کاجی پنګ سی پاکه دوه مان دایر سی اعظم مرسک بازور سی نو دا ټول خلک په دادر نه کې چې کیم د دغه ټول خلک نمائندګي ټول خلک غلای د سیاسي اتحاد ولرغل دي سټوډنټ کلکټیو ولرغل دي کنه دا ټول خلک دا متفق تای چې دا شایو میج مخته په اتفاق سره بیاي شاو مطلب غون کومینا په د اعظم سره په دا کې متفق دي سره جی د ژاخ قدرمن تاسو د دې خبرې وار ودلې لکه میج دغه د څوري زنادې دولتانوستي د درنه جاري سوتلی دو خو د وسپر د وی چې مشتا د انتظامیا د طرفه څوک زموور کاس نه روغای چې د میج پريود یې ار ودلای وای بد قسمتي دادو چې میج پاکستانی میډیا چې وخت سي هغه خو که خالی پلیار کې یو اکټرا غو وډو راکو نو یغه نه وټ خبر جوړ کو چپلن کې اکټرا نن په منډي کې غو وډو راکله خداغه چې کی ما پوت علاقہ د اعظم سره د وسه پرې دغه تا میډیا سار نه کړ جوا دغه کی ما کیسه چې دوه دغه میډیا نه کړه لایټ نو ظاهره خبره دو چې د دې دولته دغه ګلشته د میشته څومره هم پاکستانی میډیا دو افغانستان ته ورسېدله خو د بد قسمتۍ نه د دې میج قبایلی کی چې کیمه دی دغه ته د وسه پرې دی میج میډیا چې کیمه دو پاکستانی هغه نر ورسېدل دغه نه ظاهري چې دا دوغله پالیسی دو اکی وزیر ژاغ نیوز اعظم سرک درنه.